سلامونه مینوالو، یو وړه شان خسته نغمه ده تاسو ته ډالۍ کوم. امید دی چې خوښه به شي. لږ سلو سلو به غږو چې زده کړه کې ته آسان وي، نو ځکه چې ډېر ملګري بیا کمنټس کې وي نو بیا ښه خبره نه ده. سرگم راگ بیروی. دی سره به دا چنچن به سره لازمی ټچ کول غواړي لکه داسې. دوباره کې داسې دی، داسې لکه دا بیا په شاباز باندې غږولي. په دې دوو تارو به ګوتې کېښودل غواړي.